بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ایکسل تا نن زمون درس مایکروسافت ایکسل کی هوم ټیب کې دی او په هوم ټیب کې مون فونټ وایو کلیپ بورډ چې دا مونږ مخ کې درس کې ویلو فونټ ټول د خط په اړه کې خبرې کوي دا کم خط چې مالیکل ټایټل مالیکل غواړم د سټایل بدل کما یا د فونټ سایز بدل کما یا همداسې کلر بدل کما دا ټول مونږ دیزی نه کولای شو نو دا ټایټل ما سلیکټ کړه صحیح دا هیډر ما سلیکټ کړه غواړم دا بولډ شي په بولډ کلک کوم که زه غواړم چې دا ایټالک شي ایټالک کی کلک کوم که غواړم چې انډرلاین شي انډرلاین کلک کوم که غواړم ډبل انډرلاین شي دلته ګور لیکلي ډبل انډرلاین او که غواړم نه سنگل انډرلاین شي فقط سنگل او کنه غواړم کلک تلری کا دا وګوره بلکې غواړم دیتا داسې مثلا دیز کې معمولی کچی مثلا یو دوا درې سلو مثلا ما سره دا کسان درس وی اسلام شما سره خان شما سره سلام شو بگی او فهیم شما سره ڈی آئی ٹی سی آئی ٹی انٹرنیٹ او ہارڈ ویئر اچھی شو انٹرنیٹ شو زر روپئے دو ہزار روپئے تری ہزار روپئے سلو ہزار روپئے وہ دیتا زیو بارڈر ورک اول غواڑا ماں دا میں دس سلیک رازم چیر دیجی نے بارڈر رکھم خیستہ خیستہ بارڈر دیدیو گوی تاسو مثلا داسې بارډر دی په کار باټم بارډر لاندې به بارډر یې برابر نه یو ګورئ لاندې شته بره نشته که نه داسې ډیزاین د خوښ نه شو ټاپ کې بارډر غواړم ګورئ لاندې به نه ګورې یو ورځ دا څه کوم نو بارډر اخلم دلته نو بارډر شو اوس ګوره بارډر نه لري زه ورته وایم چې نه ټاپ کې د بارډر یې لاندې نه دا ورته واخلې ټاپ کې بارډر لاندې بارډر شته نشته دی همداسې خدای بالا فرمټونه نور دي مثلا ته غواړې لفټ کې بارډر یې رایټ کې بارډر یې نو بارډر نه غواړم څلور خواته بارډر یې آؤټ سایډ بارډر یې یا تک باکس بارډر یې پکې یا باٹم ڈبل بارڈر کہ نا مختلف اسٹائلوں دی مثلا ما پکی چھ واقع سے دام واقع سے دو دے رقم بارڈر دے پکی بیا می دا سلیک بیا اور پسی می دا بارڈر واقع سے لک مثلا لاند می واقع سے برن دا بارڈر تو واقع سے دو یو خاص سٹائل شو او کتا غواڑ چنه ز خپل بارڈر رسمو ما خپل کم ڈیزائن تو ور کہ دل دا بلاڈ سے گوری لکلی چیز ہے ڈرا بارڈر ڈرا بارڈر باندې چې دا کلک خپل پتا باندې بارډر جوړول شي کم ځکه دی لائن پکار دی ورته شیر ماته د سیو بارډر پکار دی بره نه سلان دی خدا بارډر وشو یا دسی بارډر ته پکار دی وګوره دلته وګوره ښکاري مونږ دلته ځکه نه ښکاري چې مخکې نه بارډر و دلته یا مثلا دسی لائن دی پکار دی ځکه دسی لائن دی پکار دی داسې لائن دی پکار دی افقی لائن دی بل پکار دی بل دی پکار دی یا دا د لائن اندازه ورکوټی دی دا بدلول غواړي دلته راځه دیجی تا چراغ لی گورا لکلی لائن سٹائل اول لائن سٹائل کم اسی لائن غواری لائن زور دیم شیر زمان لائن دی داغ سٹائل کی خدا سٹائل کی بل دی لائن کلر سنگ غواری رنگی سنگ غواری زور دیم شیر رنگ دی مرتصر خم رنگی بلیک تور رنگ دی گور تور رنگ میں تو آغاز دو اس گور دا چکل لائن و باسما نو اقا سٹائل برا جیر بند داو گورے اینی دا اما اقا سٹائل بر بند رازی داو سو گور خسیو تا اما اقا پخوانے سٹائل رازی داو گور دس کم لائن دس مو بے دس لبل لائن دس مو بکی یا مثلا دس چار چار کنجس لائن دس مو بکی بیر تا تقوار دا پاک شی دل تا گور مون سری لکلی دی چی شی ایرس بارڈر کم بارڈر دین خوخی گی دس سلیکٹ کا او تم دا ٹول زمان خوخی گی ٹول ختم کر کنا دا بارڈر زمان خوخی گی او گو دا ختم کر کنا یعنی دی زی نمون لائن سٹائل انتخاب ہو لیشو دی زی نمون کلر انتخاب ہو لیشو دی زی نمون چی دی پاکولی شو بارڈر مارڈر دلتا گولی ڈرا بارڈر گریٹ جالی پر شکل بارڈر رسمول گوڑی پا دیکھ لکی دا دیر آگئے کسی مرا بارڈر رسمول گوڑی دسی بارڈر رسمول گوڑی دا سو گورا کم لین چی تور تواخ لی لکا گورا دل تلانم بل لین میں سٹیل میں واقع سل سٹیل میں سرخم واقع سل دان میں تواقع سل اسو تو گورا بل سٹیل کی برازی ماتا مثلا دونا بارڈر پکار دی دونا بارڈر تا پکار دی واقع چی شیری کیوی لکا رسم کا پکی دی زی کی ماتا یو بل بارڈر پکار دی دا سو گورا یعنی تا خپل اخو خرچی سرخم بارڈر ستا خو اخت تی اغا سلی شدی زینا یا دی تا بارڈر رکی دا سلیک کداز گورا خیستا بارڈر پکی لارے نہ دیو پکار فقط دینا کلک لری کے بس خبر خلاص شو دا مون سره چی شی بارڈر بل مون سره چ دی دی خوتا اورس مون سره کلر دی یو مون سره فل کلر دی یو مون سره ہائی لائٹ کلر دی فون کلر دی اوس کزو غواړم دی خط رنگ ور کوم دا سے سره کوم دل تر ازم تم کوم سے خط تر سره رنگ ور کی دا سے رنگ ور کی دا سے رنگ ور کی کوم ستا ستا خو خی مثلا ما بکی دا رنگ واغ سے دا سر می واغ استو بیک گراؤنڈ ته څنګه رنگ ور کی لاندې صف بیک گراؤنڈ ته خط شاته زوتن اگر ترنگ ورکو مثلا سپین غواړی تک تور غواړی کوم څه غواړی مثلا دا می تور واغسته او د فون کلر می سواغه سپین میو ته واغسته ګور سم خسته ښکاری صحیح شو یو موږ سره فون کلر دی یو موږ سره فل کلر دی
نو وګور دا فون کلر شو دا فیل کلر شو کدواړه واړه نن نو سی دام سلی کل ترازه کلی کوته دلته بلیک به واخلي بګی اتوماتیک او دلته ملاړ سی سوته واخله نو فیل وته واخله سو ګور به تا خونی حالت راغی بل دغه ټایټل چې مالک کله کتا سو واړه دې اندازې لګ سره ورکوټ شي ورکوټ کی دی نه نه لګ سره غټ دی شي تاسو ګور غټی کنه څومره ستاسو خوخی دې نه غټوله ورکوټ کول شي د ختم اندازه او نارمل اندازه یې یو لسته کله چې تاسو لیکل کوئ اکسل کې نارمل اندازه سوی یو لسی بل دې نه کول شي تاسو اندازه د خط سکی ورکوټ یې غټه کې وره او لایف پریویو نه تخین تاسو چې څومره اندازه غټه کړئ دلته معلومی کیدته دون اندازه خو خده دون د خو خده دون کوم اندازه ستاسو خو خده مثلا ما ورته سو واسه سوار لس مو دوا غسل یا تخپل ګور دلته ما سره دیر لس نشته دی دول ستا سوار لس تا شپاره ست دیر لس نشته یا پینزل لس نشته نو تاسو یو سوګ چې ما ته دیر لس پکار دی دا کسي باندې کلیک کی دا په پاکي او ته وولي کی شي دیر لس او بیا بیا انټر کلیک وګور اندازه سو شو دیر لس شو پکې دی خو دا شری مو سره دا ټول فونټونه دی د خط سټایلونه دی کم خط دی کم سټایل کې غواړي داس سټایل کې غواړي داس سټایل کې غواړي ای تا خپل خو خدا دا سټایل خو خصو دا سټایل کم سټایل چې تا خو خصو ما ورته واخله مثلا ما ورته فرض مثال دلته سټایل خو خمو ته دا سټایل مو ته واغسته انټر کلیک وګوره سټوډنټ نیم سټوډنټ آی ډی پروګرام فیس ډبل سټایل دی پکې په خبر وره سي دلته ودی ته نو خوب درځي ها نو دا وګوره دې ته خسته غو سټایل مونږ ورکو پکې لکه دې کې اوس مشکل نشته دی بل راسو دل دد سیو بٹنا کا ہوندا ردی دم کمل پراپرٹیز مون تکے دا فونٹ دل تلاڑم پدی میں کلک کو دیکھیں تاسو گور اما غ پخوانی خبر دی گور نمبر نمبر دل تا ویو پاتے دی دا گور نمبر دل ترا گلا دی الائنمنٹ الائنمنٹ دل تا ول کی دا گور پاتے دی دل تا فونٹ دا اس مون گو ویل گور دی جن دا خط سٹل انتخاب ول شی دی جن مخ دی جن فونٹ نو دی کم فونٹ سا خو شٹ بڑ یو شی کتا هغه سینه انتخاب کې اړین مثلا ما دا انتخاب کوته ګور او کې کلیک اوسو ګور هغه فون مکمل چینج شو چینج شو چینج شو بګي او دا کار مونږ دی جنم کول شو کتل دلار شو مثلا زه غواړم مثلا د دې ټایټل بدل کوم دل تر ازه کلیک کړي جن ټایټل ته بدل کوم بل مثلا ټایټل غواړ سایز غټو سی دی جن ور کوډ شي پکې دی جن کول شي یا کلر ته سره کوم ورکه لکه مخ کې چمنګ وایل کلر زه تور کوم د سی کلر تور کوم بګي صحیح شو که غواړي دا مینس کې یو لین ریشي پکې توان ته جوړول غواړي قاعده ته جوړول غواړي دا د پر استعمالي غواړي نورمال فنټ بدل شي په دې کلیک زه تم نورمال فنټ نه فقط اوکي کلیک اوسو ګره سټایل بدل شو کنه دې بدل شو بیت توان او قاعده د سکیږي لکه ګور دلته سره سم دا خانه مې غټه کړ دسي او دا مې سلان دی راوصل لګ زرا دل د ګور سلی کما لوګارې تم د لس په قاعده د لس مساوي سو سره کیږي یو سره سپر سره کانکور امتحان دې مرکړ بل دی او دین ته غواړي دې لسونه نه دی قاعده جوړ شي راځه چیر تر راځه فون ته راځي باندې کلیک کوته دي نه زه چې جوړول غواړم سوپر سبسکرایب سبسکرایب څه کوي قاعده ته جوړي او کې کلیک کچی شي ته جوړ کړو قاعده ته جوړ کړو که غواړي توان ته جوړ کې مثلا نو ویل کچی دوا ایکس په توان د پینزو د پینزو نه زه سو جوړول غواړم توان جوړول غواړم دا د سله کومه راځم چې ته دي فون اپشن پراپرټیز باندې کلیک کوم زه تم چې راځي نه چې جوړ کا سوپر سکرایب جوړ کا دین توان جوړ کا او کې کلیک کوم سو غره چی ته جوړ شو یو قاعده شو یو توان شو خبره پوه شو تاسو دا دی بل اور پسې موږ سره بل دل نه چې بل شي دی موږ سره دی باندې خو پوه شوی ګوره بارډر دی بارډر دل تمن غو ویلې دا څه کې اما غا بارډر دی اوټ لاین غواړي لاین سټایل دې څنګه یې پکې خې طرف نه غواړي لاندې طرف نه غواړي چپ طرف نه غواړي رنگ ورته څنګه ورکه اما غا ځړی خبرې دی خود تل تلک زره آسان دی تلک زره سخت پوه شو په خبر باندې لکه فونټ او بارډر خدا دواړه مونږ وویلې اوس ګوره نمبر دل ترازی دل ته یوري وایو بیا راځي پکې دیزی نه بیا دا کلیک کوو دا اپشن نمبر وای الائنمنت مې ته وویل چې دل ته شته دیزی نم کول شو پکې نو پوه شو خبر باندې فل مونږ دل ته وویل ګوره فل دیزی کې مونږ وویل دل ته راغلې دي لکه څه دیزی نم کول شم د خپل خط ته فل کلر ورکم دل ته لاړم کوم څه کلر ورکې مثلا ما داسې کلر ته خوښ کې داسې مخ وخت ورته یا دا مې ته خوښ اوس دا کلر زه دیزی نه بدلول شم لاړ شم دلته دی پراپرټیز باندې کلیک کوم یا دی اپشن باندې کلیک کوم ګور دلته فل تلاړ ما ماغه کلر دی یعنی بل کلر ته انتخاب کوم کې کوم څه کنه دغه وختلا او ته نو کلر رنگ مې نه دی خوښ دی او کنه ته ته شیر زما دا کلر خوښ دی بګي یا مې دا خوښ دی بګي کول شي انتخاب کې بګي دیزی نه نور سټایل لم په اپلای کول شي پترن مثلا پترن کوم سټایل او تور کې د سټایل دی تور کوم بګي د سټایل هغه سره کوم کلر ورکه او ته سټایل کلر دی دا سیدا لاین نه لاین ته څنګه کلر ورکه صحیح شدہ چلے انتخاب کو تا بیا یو کی کلک اوسو گرا کتا گرا کس سٹائل لگا لے پے کنا دا سٹائل سو گنے استعمال ایم نہ راز دل دبیت اس چلو کا فل تا چلا رتے پترن سٹائل دا اٹومیٹک واخلا دل تا راز نن تا واخلا بگی
بل فل فکې نور رنگونه هم دي موږ سره، مثلا دوه کلر د پکار دی، یو زما تور پکار دی، یو کلر زما سور پکار دی، دا شوخان دپاره دی. منځ کې کوم ډیزاین کې د خوښ داسې سټایل، د خوښ داسې کوم سي ما فرام کارنر واغسته، او کارنر کې مې دا سټایل واغسته، او بیا مې اوکې کلیک، او بیا مې اوکې کلیک وسو، ګور دا بل یو سټایل شو، پکې څومره ښه سټایل شو. دا خط دی واخله، داسې دا منځ کې هغه سره هم کا دا تک سپینو ته واخله، او لږ زره سایز ته نور هم سکه غټ کچې ښایسته غونې معلوم شي. دا وسو ګوره څومره ښه ټیبل جوړ شو، پوه شي په خبر باندې. لکه کوم کارونه چې موږ دې ځینه وکړو هغه ځینه هم کولی شو. ورپسې موږ سره الاینمنټ دی، الاینمنټ خط ته وایي. زه ګوره څه چل کوم، دغه را مې واغستله، قلم مې داسې غټ کړو، او دلته لاندې بل شیټ ته ځم، بل شیټ کې راغلم، دا را مې داسې واغستله، قلم مې غټ کړو، او دا را مې واغستله، داسې غټه مې کړه. اوس دلته ګوره یو خدا دی که نه، چې ګوره زه دلته یو خط لیکم، ومې لیکه اسلام. دا خط ګوره دوه قسمه منظم کیږي، په ترتیب کیږي، یو عمودي یو افقي. ګوره عموده نه دی، عمودي دا د صفې لاندې برخه کې دی، کولی شي سنټر ته راوړې، کولی شي ټاپ ته ویسي، داسې کې ګوره چپ طرف ته دی، کولی شي سنټر ته راوړې، رایټ ته راوړې. ګوره زه اول څنګه کار کوم، داسې کار کوم، داسې هوریزنټل عمودي نه افقي. ګوره ته افقي شي ته رایټ کې دي، سنټر کې دي، لفټ کې دي، کم ځای کې ستا خوښ ده تم نه سنټر کې دي. بیا عمودي څنګه غواړې، مینس کې غواړې، ټاپ کې غواړې، باټم کې غواړې، اوس چیرته دی، باټم کې دی. زور تم چې نه سنټر ته دې لاړ شي، زه تم چې ټاپ ته دې لاړ شي. ګوره اوس که دلته سنټر واخلو، دلته هم سنټر شو، دلته هم سنټر شو، ام عمودي مینس کې راغی، ام افقي مینس کې راغی، پوه شو خبر باندې. بل ورپسې دغه خط چې تا لیکلی، زه دا بدلوم، موږ لیکه چې افغانستان، افغانستان موږ لیکو. اوس دا زه غواړم چې کوک ولیکل شي، په دې مې کلیک دلته راغلم، کوم څه سټایل کې ستا دا خوښیږي، مثلا دس زاویه به نه غواړې، چپ طرف ته غواړې دا تو شي نه، کاونټر کلاک، یو کاونټر کلاک وایز دی، یو کلاک وایز، کلاک وایز د ساعت عقربې غونې، ګوره داسې داسې، او کاونټر کلاک وایز داسې برعکس داسې تاوېږي. ګوره زه ورته نه اینګل کلاک وایز په دې ډیزاین باندې، زه ورته چې نه کاونټر کلاک وایز داسې شکل باندې، یې تا خپله خوښه ده، ورتیکل غواړې داسې شکل کې غواړې، دا خانه لږ زره غټه که اوس به خپله تاته معلومېږي افغانستان نه، داسې نه غواړم دا سټایل کې، مثلا غواړم دا کلیک لرې کلرې شو پکې، که غواړم مثلا روټیټ ټیکس اپ په دې شکل روټیټ کول غواړې، مثلا غواړې نه ټیکس ډاون داسې شکل کې روټیټ کول غواړې، یې تا خپله خوښه ده، ټول ډیزاین دی پکې. او دغه آپشن چې موږ دلته وایي، اوس ګوره دلته بیا راغلي دي، دلته ما تاسو ته ویلې کنه الاینمنټ دلته راځي. ګوره هوریزنټل، یو هوریزنټل دی، یو ورتیکل دی، مخکې ما تاسو ته ویلې هوریزنټل ورته هم سنټر کې غواړم، ورټیکل هم ګوره سنټر کې دواړه یو شي دي، کوم زاویه باندې تاول غواړې، ګوره دلته نوي درجې، دلته موږ نوي درجې اخس نوي درجې، زه دم شي نه داسې غواړم پنځه څلوېښت درجې، اوکې کلیک، اوس ګوره داسې شکل کې تاو شو، لکه دا دواړه یو شی دي. بیا دلته لاړم دې کې مې کلیک وکړ، زه ورته هم چې نه داسې تاول شي، دېځې اندازه زیاتولی کمولی شي، ډیګري ورته ورکولی شي، مثلا څومره دونه غواړې، بره غواړې، صحیح شو، ستا خپله خوښه ده، چې کوم سټړه کې ستا خوښ شو پکې. بل دا جسټیفای ډسټریبیوټ څه کوم، لکه زه دلته راځم، د دې خط څه کوم، انډنټ زیاتوم، انډنټ لفټ طرف نه مسافه مې ورته زیاده کړه، اوکې مې کړه، ګوره مسافه لفټ طرف نه څه شوه، زیاته شوه. اوس که چیرې دلته راشم دې ځکې بیرته دلته، اوس ګوره دغه آپشن دی جسټیفای ډسټریبیوټر، دا چې نه افعال کیږي، دا چې ګوره موږ سره دلته جسټیفای آپشن دی، او د لاندې کې موږ سره ډسټریبیوټر آپشن دی، دا دې باندې کله کلیک کړو دا خپل افعال کیږي، دا یعنی دغه مسافه بیرته څه کوي، صفر کوي دته. اوس که زه چیرې اوکې کلیک کړم، هغه بیخي اخوا ته بوته صفر کړو، نو اوس ګوره زه دلته لاړم، سنټر مې واغسته، او دې ځکې مې څه چل واغسته، جسټیفای مې واغسته، جسټیفای هم کولی شي، ډسټریبیوټر هم کولی شي، لکه دا هغه وخت کې استعمالیږي چې څو خانې تحصیل کړي، څو خانو کې ټیکس دی ګډوډي، که غواړې دا ته منظم کړي، نو جسټیفای ډسټریبیوټ آپشن هغه وخت کې استعمالیږي، دغه لپاره استعمالیږي. بل ورپسې ګوره دلته هم ډسټریبیوټر شته، دلته هم ډسټریبیوټر شته، دواړه کې ډسټریبیوټ واخلې، دا بیا فعاله کیږي، چې په دې د کلیک وکړو نو دا ګوره دا مسته دغه خط نه کوي، دا څه کوي، اما جسټیفای کوي، منظم کوي، بره ټاپ لاندې ټول ځایونه څه کوي، موږ ته دا خط مساوي کړتن، اندازې مساوي کړتن. ورپسې لاندې بل ګوره موږ سره لیکلی دي ربط ټیکس، زه ګوره دغه خانه کې لیکل کوم، دا خانې دا لیکل زما د خانې نه څه کیږي، وزي، که ته غواړې چې نه دا خط لیکل د خانې نه ونه وزي، لاندې راشي، دلته چې کله راغله دي ځکه دلته څه کلیک کوته وایي، دې ځکه ګوره ربط ټیکس کلیک، ربط ټیکس باندې چیرې کلیک وکړو، اوکې کلیک، اوس وګوره دا خط چې زه لیکم دا خط د خانې نه وزي نه، لاندې به راځي، پکې په خبره پوه شوې. همدارنګې بل آپشن دی موږ سره لیکلی شرنک ټو فټ، شرنک ټو فټ ګوره زه دلته خط لیکم، دا خط زما وګوره څومره ډېر دی، څومره ډېر خط شو، که غواړې دا ټول یوه خانه کې ځای شي، دلته راځه کلیک کړه دې آپشن باندې شرنک ټو فټ، اوکې کلیک، ګوره ټول خط څه شو یوه خانه کې، اوس چې ته څومره خط لیکې،
اوس خو راوزی خانه نه اوزی، خو مګم کله چې انټر کلیک کی دا ټول به یو خانه کې ځای کی. او کده سینه غواړي دلته راځه کلیک الاینمنت ته چلاړې وته نه شرینګ ټو فټ نه غواړم اوکې کلیک اوس تو ګوره بیرته مو خواني حالت راغی. بل موږ سره ګوره لیکلی دی مرج سیل، دا مرج سیل آپشن ډیر زیات یو مهم آپشن دی. دا څه کار کوي ګوري، زه دلته لاړم دیز کې یو عنوان لیکم، دغه خانې دواړه لرې کوم، زه تم یو عنوان ماته پکار دی. نو دا خانې چې لرې کوم زه تم چې دا باید یو ځای شي ما سره ګوره. دا آپشن موږ سره دلته مشته مرج سیل، دیز علم کولی شي ګوره یو خانه ته جوړ کړه. او دوی ظلم کولی شو چې زه کله لاړ شم دلته الاینمنت، الاینمنت ته چې کله لاړم ګوره دلته لیکل ما سره مرج سیل، مرج سیل کلیک کړه ګوره دواړه ټول یو خانه شوه کنه. اوس دلته زه لیکم مثلا موږ لیکو چې کمپیوټر کلاس، کمپیوټر کلاس سټوډنټ لیست یا ریکارډ، دا مې ورته ولیکو. بیا هم په دې کلیک وکړو، دا مې سنټر ته راوستو لږ ذرا مسج چلو کړو، بورډ مې کړو او سایز مې ورته څه کړو لږ ذرا غټ مې کړو، ورته فون دا نور شی کلر ملر مې ورته ورکړو، مثلا داسې کلر مې ورته واغستو او دا نور ډیزاین خبره ورسېدلی. بل دیز کې نور موږ سره څه شی نشته دي، دا خو رایټ ټو لیفټ، لیفټ رایټ دا د انګلیسي او فارسي لپاره استعمالېږي. که چیرې ته فارسي خط لیکې نو شی به واخلې رایټ ټو لیفټ واخلې، که چیرې ته انګلیسي خط لیکې نو شی به واخلې لیفټ رایټ ورته واخلې. ګوره فونټ وشو، الاینمنټ وشو، بارډر وشو، فل وشو، ګوره الاینمنټ وشو، فونټ وشو، بارډر وشو او دا نمبر پاتې دی. اوس راځم دلته د الاینمنټ کې موږ سره دغه دوه آپشنې پاتې شوې، دا هماغه خبر دی. ګوره ما تاسو مخ کې ویلې که چیرې تاسو غواړئ دا د یو عنوان په شکل یوه خانه جوړه کړئ، راځئ دلته ګوره مرج لیکلی دی. مرج ان سنټر چې د کلک کړه دا خانه یو ځای کوي، دلته یوه خانه جوړوي او خط به د مینځ لیکل کېږي. ګوره زه چې خط کله لیکم نو مینځ لیکل کېږي. بلکې ته وایي چې نه ان مرج، بیرته خپل حالت راوړه، ګوره هغه خانې بیرته جدا جدا کړي، هغه ان مرج کړه ته. ورپسې بل موږ سره لاندې بل چی لیکلی پکې، مرج سیل غواړي دغه دوه خانې مثلا دا دواړه داسې ګډ وډ دي، ګوره یا داسې ګډ وډ خانې دا غواړي مرج کې یو ځای کې مرج سیل ته راځي. او که په داسې شکل خانې یو ځای کول غواړي دي ته مرج اکراس وایي. بیا راځي دلته کلیک کوو ته مرج اکراس، او که نه دې غوښتل دلته راځه کلیک کوو ته چې شي ان مرج سیل باندې کلیک کوي. بل تاسو ګورئ دلته موږ سره یو آپشن دی رپ ټو ټیکس، دا مخکې موږ وویل دې خانه کې زه لیکل کوم دا خط ګوره زما د دې خانې نه وځي که نه چې زیات شي. زه که ته غواړې چې خانې نه ونه وځي دغه آپشن باندې کلیک کړه. اوس ته وګوره چې زه څومره خط لیکم، همدې یوه خانه کې به ځای کېږي، بار ته به دوی خواته به نه وځي. او که داسې دې نه و په کار راځه دغه آپشن نه کلیک لرې کړه، بیا اوس وګوره بیرته همدې یوه خانه کې راځي. ورپسې موږ سره څه شی دی بل آپشن چې موږ سره دی نمبر دی. دغه ګوره ما سره زما د شاګردانو فیس دی، یا زه دلته یو لیست جوړوم عمری کې دیزي کې مثلا عمری کې داسې خانې مې ټولې سلیکټ کړې مرج مې کړې. عمری کې چې امپلای لیست، امپلای لیست دا مې تولیکو، دا مې تولیکو، دا خط مې واپس بولډ مې کو، سایز مې ته غټم کړې نه، داسې کلر مې ته فون کلر مې ته ورکو، داسې مې دا ودا ورکو لکه دلته مې تور کلر ته واغستو، دا مې ته واغستو، دا مې ته واغستو. او بیا لاړم دا کلر مې دس کلر واغستو، دا مې واغستو. او دلته ما ولیکه چې آی ڈی، دلته مې ولیکه چې امپلای نیم، دلته مې ولیکه چې پوسټ، او دلته مې چې ولیکه سیلری، سیلری معاش مې ولیکه. اوس تاسو وګورئ زه دلته دا شان مکمل دا ډیټا انټری کوم پکې. دلته لاړم مې ولیکه چې ما سره څوک دی، درې کارګران لري، یو دوه درې فرض مثال، ما سره یو اسلام شو، خان شو، سلام شو. دا ما سره مثلا دا نفر ډاکټر دی، دا ورکر دی، دا ما سره فارمر دی، د دې معاش دی ما سره سل زر افغانۍ ډالر دی، دلته دوه زره ډالر دی، درې زره ډالر دی. او دلته راغلم عمومي کې ټوټل، دلته لاړم ټوټل څنګه جمع کوي. ګوره دغسې دلته آپشن دی سمیشن آپشن دی، دې ځینم کولی شي چې په دې کلیک کې ګوره انټر کلیک کې هغه ټول جمع شو. یا داسې هم کولی شي دی اخر کې ودرېږي دغه خانه کې، دې خانه کې چې ودرېدلی فقط کیبورډ نه آلټ ونیسئ، مساوي کلیک کوي او انټر کلیک کوي، هغه پیسې خپله څه کېږي جمع کېږي پکې. نورې طریقې هم ډېرې زیاتې دي، خو هغه طریقې بیا موږ وروسته وایو. بل وګورئ اوس دا خط ما واغست، دا مې سلیک بولډ مې کو. اوس دا ماش چې زه کارګرانو ته ورکوم، دا ماش چې ما د کارګرانو ته ورکړی دی، دا معلوم نه دی ګډ وډ دی. ګوره لکه څنګه ګډ وډ دا معلوم نه دی چې دا په افغانۍ دی، په ډالرو دی، په چی شو باندې دی، دا هېڅ معلوم نه دی دا ماش. نو که چیرې ته غواړې دی ته پولي واحد انتخاب کړي، پولي واحد یعنی مثلا ډالر نخا سمبول انتخاب کړي ورته، یا افغانۍ یا نور شیان. دلته ګوره موږ سره ټول سمبول نه دی، لکه دې ماش پیسو ته تا ته ډالر سمبول پکار دی، په دې کلکه ډالر سمبول هغه دی راغی. که ته وایي چې نه دې دپاره زه مثلا نور سمبول نه پکار دی، ما ته ایرو پکار دی، پاؤنډ پکار دی، ګوره ایرو راته راغی دغه دی.
همدارنګه فیصدی مشته موږ سره فیصدی د پکار د کامه د پکار د ګور 3000 او کنا تو چې د اشاریه رته پکار د اشاریه ګور اشاریه دوه خانه اشاریه سره اضافه کړي د اشاریه کغواړي د کامه کې ګور اشاریه ختمی دي دا زیاتې ده دا زیاتره وخت یې ځینو کې پکاري ګل کبازي بانکونو د کتلی د کارګرانو ته چې ماش ور کوي کارګرانو ته چې ماش ور کوي د ماش کې اشاریه اشاریه که ته غواړې صرف اشاریه ختمه کړي نور نه صرف اشاریه په دې باندې ډیکریز دسمل څه کار کوي دا یې ختمی دیتا او انکریز څه کوي بیرته زیاتی دیتا ګور اشاریه زیاتی دی ته بیرته ختمی دیتا لکه ګور زلته لیکم ومې لیکه چې دونه اشاریه دونه اشاریه بیا مې لیکه دونه اشاریه دونه بیا مې ورته ولیکه دونه پیسې اشاریه دونه بیا مې ورته ولیکه دونه اشاریه دونه اوس ګوره د دې اشاریه ټول یو شی نه ده که غواړې په یو ترتیب باندې ټول اشاریه ختمه شي په دې کلیکه ګوره صرف د اشاریه ختمی نور نه ګور صرف اشاریه ختمه کړه کنه اشاریه صرف ختمه دا ډېر یو مهم آپشن دی یو کس وایي زما دا کارګران ته ماش ورکوم غواړم د اشاریه مشاریه ته ختمه کړم نو دا طریقه د وړلو د له منځه وړلو طریقه دا ده موږ سره ورپسې دا اوس ګورو دا ماش موږ څه لیکه خو صحیح ده دا کار چې موږ دې ځینه وکړو دا سمبولونه موږ چې ورته ورکړو دا سمبولونه موږ دې ځینه کولی شو مثلا کم شکل دې پکار دی کرنسي شکل دې پکار دی ډالر نه خبر راځي ورسره نه پرسنټیج شکل ما پکار دی فیصدی شکل به راځي ورسره نه همدارنګه مختلف شیان دي پکې موږ سره لکه که تا تاریخ لیکلی دا دې دپاره به شارټ ډیټ لانګ ډیټ اخلي که ټایم دې لیکلی ټایم ورته اخلي اکاؤنټنګ شکل دې پکار دی لکه دا ټول مختلف فارمټونه دي موږ سره خو یو کس موږ نه سوال کوي وروره زه چې دی زما کاروبار په ډالرو باندې نه دی زما کاروبار په افغانۍ باندې یا زه دا ماش چې کارګر ته ورکوم دا په افغانۍ باندې دی ما سره خو دلته افغانۍ سمبول نشته زه څنګه کولی شم افغانۍ سمبول اوړم واحدي پولي افغانۍ را پیارم دې دپاره څه کوم زما سټارټ چې لاړې کنټرول پنل ته زما کنټرول پنل کې دلته څه چل کوم دې چې ګوره لیکلي ریجنل لانګویج دې باندې به کلیک دلته چې کلیک کړي دلته ګوره موږ سره څه شی دي ایډیشنل سیټنګ دی ایډیشنل فارمټ کې ایډیشنل سیټنګ دلته به راشي دلته چې لاړ به شي کرنسي ته کرنسي ګورې ته چې لیکلي دي ډالر دې ډالر په ځای به ورته ولیکي اے ایف چې اے ایف د کله ولیکو بیا به چې وکړي اپلای باندې به کلیک اپلای چې کله کلیک اوکې باندې به کلیک او بیا به اپلای کلیکي بیا به اوکې کلیکي اوس دلته دا سو راځي دلته موږ سره وګورئ چې شی نه راغلی ده افغانۍ نه راغلی ده ډایرکټ خپل به سر هم راغلی دلته ګوره خو بیا هم که نه راغلی دلته به افغانۍ واخلي خبره خلاصه ده په همدې شکل باندې تاسو ته د پاکستان مثلا واحد پولي پکارو یا د ایران د پکارو دغه طریقه ده په دغه طریقه باندې څه کیږي اضافه کیږي نو اوس وګورئ دغه نمبر فارمټ چې موږ دی ځینې کار وکړو دا دلته پراپرټیز دم کیږي دلته سره څه وګورئ هماغه خبره ده جنرل شکل کې تا ته پکار دی کرنسی شکل کې ده پکار دی نمبر شکل کې ده پکار دی مثلا ما څه واغس کرنسی مو واغس اوکې کلیک واحد پولي سره راغی دا افغانۍ خو که چیرې اوس ګوره دوه خانه اشاریه هم لري دا خانه اشاریه هم کوم ولشي ورته چې درې خانه اشاریه راوړل سره دوه یو خانه اشاریه راوړل ګوره درې خانه اشاریه شو پکې اشاریه خو به دغه نم سمانه نه ورکی کنه بل لاړم مثلا نمبر ته چلاړم کولی شي واحد پولي بدل کې ډالر غواړم ته ګوره ډالر سره راغی پکې لکه دا کار مونږ دی نه وکړه کنه دی نه او دا کار مونږ دی نه کولی شو راځه اوس ته وګوره پکې زه ورته نه پرسنټیج فیصدی غواړم پکې یا مثلا تا ته دا نمبر یو هم پکار نه دی دلته راځه فقط شی واخله جنرال واخله دا دی نه کار دا کار کولی شي او دی نه کولی شي ته ګوره خپل جنرال انتخاب شوی دی پوښ په خبر باندې به دلته یو خبر به زیاته چي دا کسٹم کې به ډېر خسته خسته سم اغلی په کې فارمټونه دي کم فارمټ ستا په کار دي راځه فارمټونه انتخاب کوم کې مثلا ما دا واغس دا څنګه اول نمبر راوړي بیا اشاریه دوه خانه اشاریه او نمبر تروړي ګوره نمبر دوه یو اشاریه تروړي او کلیک وکړه ګوره دا اول نمبر راوړي بیا کمه تروړي بیا نور اده ته خدای ته کې دا شکل د خوښ نه شو راځل ته کلیک او ته کسٹم کې ما دا شکل په کار دي دوه خانه اشاریه سره یو ته ګوره دوه خانه اشاریه سره راوړي پکې نه دی پکار دلته بیرته راځه څه انتخاب کا جنرل انتخاب کا پکې په خبره پوه شوې یعنی دا کارونه چې موږ تاسو د دې ځینه ولوستل کنه مثلا فون مې ولوستو الائنمنټ مې ولوستو نمبر مې ولوستو همدارنګه دا ټول شیان دلته ګوره الائنمنټ نمبر فون ټو بارډر فل مې وویلې یو پروټیکشن دی موږ سره دا پروټیکشن آپشن ګورئ دا پروټیکشن چې کله زه دلته لاړ شم دې ځکه فارمټ کې موږ سره ګوره دلته پروټیکټ شیټ دی خو دلته فارمټ سل هماغه آپشن بیا راغلی دی دلته وګورئ پروټیکشن آپشن دا آپشن دلته بیا راغلی دا پروټیکشن آپشن چې دلته موږ سره دی آپشن سره کار کوي کوم آپشن سره کار کوي پروټیکټ شیټ سره کار کوي دا به بدلته وي خبره پوه شوې دا زمونږ د چی شي د نن ورځې درس